داسې یو ګیله کړې ده. چله ناز قدمونه ګدیر ورو غوسوي زړونه د تیرو په تیرو لږ ورکوس شه چې د غم ځینې د خلاص شم زه ګور د زهرو راتن ختې په مرو چې په ژوند مې د زړه ډاګې ښایسته نه کې پس د مرګه مختاج نه یم د سیرو چې په ژوند مې د زړه ډاګې ښایسته نه کې پس د مرګه مختاج نه یم د سیرو او د سویزیا مې په صورت کې آشنا نشته ته سویزیا مې په صورت کې آشنا نشته تیروي اسې لمبې دي پیرو خوب تک استومان بل زیوده شه خوب تک استومان بل زیوده شه زه پیرای ما د غمونو په ډیرو عاشقی مې ورونی کې لا پرتا وا عاشقی مې ورونی کې لا پرتا وا چې په دې ما د بیلتون په اشارو ډیر ښه عاشقی مې ورونی کې لا پرتا وا چې په دې ما د بیلتون په اشارو آغه زونه په کوشش نه پیدا کیږي چې شورک ته تور زلپ په تیارو عاشقې دې په مثال د سپېله نکړم یا زمور لا یا ولالم په مهرو یا زمور لا یا ولالم په مهرو که زما خوږې خبرې دې ترغ وکښې بیا به نه اورې توتی او د خارو که زما خوږې خبرې دې ترغ وکښې بیا نه اورې توتی او د خارو بیا د یار اختیار خان خوشاله نه دی تیرا شي د وطن په خاطر تور د سترګو مې سپین تور د سترګو مې سپین د یار د غمه ګیروان لول ګرځوم امیش له اوخ کو نما په کوشش د حق لانو زیاتیږي چاره وړې د هزل برخه کما مسافر واړه سفر کې وی روان دي چې پیدا کړه چا خطا کړه لاره سما سر د خپو په ځای بدل نه پوهی شي چې په ځای د خالق شي مخلوق ته تما او سماجګر که سر خوځی دا یو حدت دی بدل خبر نه دی لا هیڅوک د سیرو بما نیکی وړل د دنیا ګران دی اختیار خانه کله درمی په سیلای کې بل شمه بل یو ها بس دغه باندې به په سلام کو بیا خیر دی دغه په سیزونو بون کې ول خلاصيږي نه معشوقو سره هم چل خلاصيږي نه که د زړه د پر هر ګڼ لرای راکي نو په یو تار د یارو بل خلاصيږي نه که د اوښکو په ځای ویني په مخ راشي په ژړا د چا ازل خلاصيږي نه د نیکۍ بدی هم واړوله پیدا شي په دنیا کې د چا مل خلاصيږي نه په قلا کې د پولادو کې خوندي وي چېرته نفس خپله جل خلاصيږي نه یار که مینه راکوي مینه به ورکړم وړه په وړو شو په بدل خلاصيږي نه یار که مینه راکوي یار که مینه راکوي مینه به ورکړم وړه په وړو شو په بدل خلاصيږي نه سمندر به د میږي په سکه خلاص شي د اختیار سره غزل خلاصيږي نه دا هغله اختیار خان مومن صاحب چې تاسو خپل خوندور کلامونه واورول زما ارمان زما د مینې ګلستان سوزوي هغه د عقل پتیلی زما ایمان سوزوي او خپل ماڼۍ ساتي محفوظه لهرتا و مگر خپل ماڼۍ ساتي محفوظه لهرتا و مگر زما جونګړه سوزوي زما مکان سوزوي د پاک پښتو ادبي کاروان صدر هغله خوږ نصیب خوږ صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی راشي او خپل کلام واوروي هغلی خوږ نصیب خوږ صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم خیال مو زه څو خبرې نن وکړو کوم میلمانه راغلي هغو ته هر کلی وایي او خصوصا عابد صاحب جهانگیر عادل صاحب او ریاض صاحب ته او چونکې د وخت د کمی له کبله زه صرف خپله اکتفا په یو غزل باندې کوم ډیره ډیره مننه د ټولو میلمنو او د ټولو د خصوصا د خپل تنظیم د ملګرو او د میلمنو عابد صاحب مطلع لاس مې تریاره پورې ورسېدو.